السلام علیکم خوږو کتونکو، زه زمرد بونرې یو ځل بیا د پروګرام خوږې ترخې سره ستاسو په درنې خدمت کې حاضر یم. د مینې خلوص پرزونې وړاندې کوم. کتونکو، څنګه تاسو ته معلومه ده، موږ په خپل پروګرام خوږې ترخې کې زموږ کاروباري رونه چې دي هغه که په یو ای کې که په نورو هیوادونو کې هغه ستاسو په وړاندې راولو او د دوی نه معلومات ترلاسه کوو. خوږو کتونکو، په متحده عرب امارات کې د ډیرو کلونو راسې افغانان زموږ وروڼه چې دي ډیر ښه کاروباري خلک او ډیر ښه کاروبارونه دي او په میشته دي په یو ای کې. کتونکو، زموږ په افغانستان په کاروباري خلکو کې زموږ په افغانان وروڼو کې دا یوه خوبي ده چې دی کوشش کوي که لږه سرمایه خو کوشش کوي کاروبار خپل رواني. هغې کې یو دا فایده وشي چې که د دوی خپل کاروبار دی نو نور افغانان هغه غریب خلک چې هغوی د کاروبار جوګه نه وي نو هغه په دې کې په روزګار هم شي، بېروزګاري هم ورسره ختمیږي، د دې سره د خپل هیواد ته هم فایده رسي او ډېر بېروزګاره خلک په کې په روزګار هم شي. نو په یو ای کې هم زیات زموږ کاروباري رونه چې دي افغانان د هغوی ډېر ښه ښه کاروبارونه. زموږ کوشش به دای چې په خپل پروګرام خوږې ترخې کې د افغانان کاروباري خلک هم ستاسو په وړاندې راولو. هو، د دې ټولو معلوماتو دپاره نن موږ بلنه ورکړې ده د افغان بزنس کونسل دوبۍ چیرمین جناب حاجی عبیدالله صادر خیل صاحب، چې دوی د افغان بزنس کونسل دوبۍ چیرمین هم دي او د دې سره سره د افغان پاک چیمبر آف کامرس اینډ انډسټری د دې د افغانستان د اړخ نه هم د بورډ دوی چیرمین دی. نو حاجی عبیدالله صاحب، تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایم. ډېره مننه زما. حاجی صاحب، اول به دا تپوسه کوم چې تاسو د افغان بزنس کونسل دوبۍ چیرمین یې، نو دا راته ووایه چې افغان بزنس کونسل کله تاسو جوړ کړو او د دې د سوري لاندې د افغانانو د تجارانو تاسو څه خدمت او څه رهنمایي کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ افغان بزنس کونسل چې په پښتو کې ورته وایي چې د افغانانو شورا په اماراتو کې، دا مونږ په 2015 کال کې جوړ کړو. جی، د جون په 23 تاریخ باندې. ها، د دین مخ کې په افغان او اماراتو کې افغانانو دغه یو شورا عمل درلله. ها، او مونږ اوس تر اوسه پورې په دې شورا کې 155 ممبران لرو. ها ها، او 15 کسان د دې چې دي بورډ آف ډایرکټر. ها ها، او ډیر ښه روان دی. مونږه مطلب له دغه شورا نه دا ده چې افغانان چې دلته وو ډیر، څوک په راسل خیمه کې وو، څوک په ابوظبي کې وو، څوک په اجمان کې وو، شارجه کې وو، دبۍ کې وو، داسې یو روابط یې په خپل منځ کې نه سره لرل. دغه شورا دومره وکړای شو چې دا یې سره راغونډ کړل. اوس هره میاشت سره کښېني، غم خادي وي هم سره راغونډېږي. همدغه شورا دا وظیفه ده چې ټولو خبر کړي. ها ها، او کدی مونږ دلته کوم کانفرنسونه وی، لا سیمینارونه وی، لا د مونږه کوم تجاران راځي، لا د مونږه کوم هغه مسولین دی حکومت راځي چې هغه له تجارانو سره کار وي. ها ها، د مونږه وزارت تجارت دی، وزارت مالیه ده، او دغه نور وزارتونه دي چې هغه د مونږه د تجارانو سره کار وي. ها ها، نو دغه شورا وظیفه دغه ده چې دوی ورته راغونډوي او د دوی هغه مشکلات چې په داخل د افغانستان کې وي او که په یو ای کې وي او بل ځای کې وي ورته حل کوي، همکاري ورته کوي. ها ها، نو د افغان بزنس کونسل د سوري لاندې که نوي داسې کاروباري خلک یې د افغانستان نه راځي، هغوی په یو ای کې انویسټمنټ کول غواړي، نو دوی ته تاسو رهنمایي هم ورکوئ یا د دوی په کاروبارونو کې په شرکا په کمپنی جوړولو کې د دوی سره سره مرسته دا تاسو کوئ؟ د مونږه بلې داسې د مونږ اصلا وظیفه دا ده چې د بزنس کونسل د اماراتو کې چې د افغانان بزنس کونسل د دیو د افغانستان ترمن مثال دا ده لکه یو پل. مونږ پولې د دوی ترمنځ. ها ها، مونږه که د دې ځای نه خلک ځي په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي او هلته انویسټ کوي، هم مونږ ورته موقع مساعده و. او هغه افغانان رونه چې د افغانستان ناراضي او دلته نابلد وي، د مونږ دفتر او د مونږ شورا دروازې دوی ته خلاصې دي. ها ها، او دوی سره هر همکاري چې مونږ په وس کې د غور سره کوو، کدی دوبۍ چمبر دی، کدی دوبۍ کې نور دوی لایسنس اخلي، لا ځای نابلد وي، دفتر نیسوي،
نو دمنګه دفتر له دوی سره هر همکاری ته اماده ده تر څو پورې چې دوی په خپل خپل ودرېږي او خپل لایسنس واخلي او خپل کاروبار شروع کړي دا زمونږ وظیفه ده مطلب د دې چې څه قسمه رهنمای د هغه تاسو کاغه دوی ته د لایسنس ده که د ځای ده ټوله رهنمای تاسو کوشش کوئ د افغان بزنس کونسل د طرف نه چې د دوی تاسو رهنمای وکړئ مرسته وکړئ حاجي صاحب لږ نوره به خبره هم کوو په دې باندې به هم خبره کوو چې په افغانستان کې خلک سرمایه کاري ولې وکړي خو د هغې نه وړاندې یو لنډه شانده واخلو کتونکي زموږ سره اوسه عبیدالله صاحب نه به ډېر معلومات ترلاسه کوو خو د یو لنډې دمې نه وروستو دګران او قدرمندو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هر کله ویم څنګه پروګرام شروع کې تاسو ته مولوی زموږ سره ناستې حاجی عبیدالله صادر خیل صاحب چې دوی د افغان بزنس کونسل دوبای چیرمن دی عبیدالله صاحب دا راته وایي چې یو دوه کاله وړاندې په دوبای کې یو ستاسو ډېر لوی فنکشن شو چې په هغې کې ستاسو د افغانستان ډېر وزرا صاحبانو هغوی راغلي وو د یو وزیران پکې هم شامل وو ډېر ستر پروګرام وو او په هغې پروګرام کې تاسو بلنه ورکوله یو ای ته او نورو ملکونو ته چې دوی راشي او په افغانستان کې سرمایه کاری وکړي نو آیا د یو ای ګورمنټ یا نورو هیوادونو سره سرمایه کاري هلته وکړله شروع کړې ده او د موږ هغه پروګرام نه رابعد افغانستان ته یو خو داسې واضح ډول به زه تاسو ته تشریح کړم چې د اماراتو حکومت د افغانستان سره ډېر ښه روابط لري د افغانستان د وستانه نه د 15 دیرشو کلونو رئیسی اماراتو چې حکومت د کې خلق دی د افغانستان سره ډیر تعلق لري ډیر ښه روابط لري نو د هغه کانفرنس چې موږ جوړ شو لیغن رابات په افغانستان کې ډیر کارونه دوی وکړل دی یو حکومت چې یو به مثال درکم اوس اتصالات په افغانستان کې شته کار کوي لیغن رابات دوم یو ډیر لوی یونیورسيټي دوی په خوست کې موږ ته جوړ کړل خدام وی ګورمن جوړه او شیخ زاید یونیورسيټي په نامه باندې بلې موږ ته ډېر جماعتونه جوړ کړل دوی غن رابات دا کوم کارونه اوسه پوری کړی دي د کابل ټول لوډونه ته دوی 10 ملیون ډالر ټول لوډونه د یو حکومت جوړ کړل او نو د دوی لګیا د ډېر کار روان دی اوس دوی په دې کوشش کې دي چې موږ ته په کندهار کې تقریبا د سی لکه 2000 کورونو پورې یو فیملی جوړه کی چې هغه د یتیمانو د شهیدانو کورو ته ورکی دی نو د دوی له خوانه کومک هر وخت د افغانستان سره شته او کوي د حکومت له خوانه او خلک هم دې ته آماده دي چې موږ سره په افغانستان کې دوی شریک کار وکړي ولی چې اوس دغه را روان جون په 14 تاریخ باندې موږ یو ډیر غټ کانفرنس لرو چې د موږ اګلیکلچر منیسټر او د مونږه ټریډ منیسټر وزارت وزیر دا هم راځي او دوی هم دعوت کړی دي هلته د کابل سره نږدې بګرامي ورته وایي یو ځمکه ده چې دغه ځمکه به مونږه د مونږه تجاران او د یوی تجاران په شریکه هلته مونږه انویسټ کوو او هلته به کارخانې جوړوو او هلته به کارونه کوو نو اخته یو سره لغنه رابه ډېر کارونه شوي دي مطلب یو گورنمنٹ ډیر مرسته وکړه په سړکونو کې په تعلیم په مت کې په زراعتو کې ډیر او لګیا د لایکۍ نور مرستم کوي حاجي صاحب درته زه ستاسو اکثر کلم چې سب پروګرامونه زرا زمان ستاسو وزیران صاحب باندې تاسو په خپل تجارت پیشه خلکو ته دعوت ورکوي بلنه چې تاسو راشي په افغانستان کې سرمایه کاری وکړي نو د دې څه وجه څه د څه فائدہ به چې په افغانستان کې خلک ولې سرمایه کاری وکړي د دې وجه دا ده چې افغانستان کې دیرش کاله جنگ تیر شوی ده افغانستان هر څه ته ضرورت لري او هر چا هر تاجر که خپل افغانی وي که پاکستانی وي که ایرانی وي که دیوی وي که دی هر ملک وي چې په افغانستان کې کار کړی دغه ګټه کړی ده یو تاجر دا نشي ویلی یو یونیسټور یو سرمایه ګذار دا خبره نشي کولی چې په افغانستان کې د کار کړی او د تاوان کړی ولی افغانستان هر څه ته ضرورت لري چې هر سړی لاړ شي هلته کار پکې کولی شي او د افغانستان ډېر خلاصې دروازې دي د انویسټ دپاره هر سړي ته دعوت ورکوي چې ته راشه کار وکړه او موږ بزنس کونسل یې په خدمت کې چې له دوی سره په داخل د افغانستان کې
که یوازی کار کوي یوازی وي که او که پارتنر غواړي چې ورته پیدا یې کړو شریک چې له ده سره په ګډه باندې شراکت کار وکړي. ها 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 دا راته ووایه چې افغان بزنس کونسل یو خو تاسو دا خبر وکړه چې کم کاروباري خلک دي دې سره تاسو مرسته کوئ که په یوي کې هغوی لیسنس جوړوي که کمپنی جوړوي که د ځای ستونزې ورته د دې نه علاوه عام دلته خلک دي چې کم کاروبار لکه نوکری کوي یا کاروبار دی خو دوی ته هم ډېرې ستونزې راځي مخېله یا دوی نورو ملکونو ته ځي د هغوی دوی ته د ویزې پرابلم وي د مختلف کونسلیټو یا زیات زموږ افغانان وروڼه پاکستان کې اوسیږي هغوی چې ځینو هغوی ته د پاکستان کونسلیټ نه ویزې پکاري یا څه نور دی ته څه پرابلم راشي هغه د یوې ګورنمنټ نه وي نو دغه هم تاسو د افغان بزنس کونسل د طرف نه دی سره مرسته او منډه تړه یا د کونسلیټ د دې څه پرابلم دا له حل کوئ مونږ سره چې کوم تجاران راجستر دي کوم له مونږ سره ثبت دي هغوی د هغوی ټول پروفایل د بزنس ټول ریکارډ په ټولو کونسلګریو ته مونږ هر کال یو بوک جوړوو یو کتاب جوړوو چې په هغه کې د ټولو تجارانو ادرس بزنس یې چې څه کاروبار کوي هر څه پروفایل د هغه ټول ریکارډ پکې پروت دي دا مونږ ټول لکه مونږ چې دلته بزنس کونسل لرو پاکستان هم لري یو ډیر ملکونه دلته لري ټول ملکونه بیا مونږ هغوی هم دا بوکونه ټولو بزنس کونسلانو ته ورکوو ټولو کونسلګریانو ته یې ورکوو ټولو سفارتو ته یې ورکوو د دوی ریکارډ هلته پروت ده که بیا هم څه ضرورت پیدا شي مونږ نه لیټر وغواړي مونږ یې ورته معرفي کوو چې دا سړی تاجر ده او مونږ یې تصدیقوو دا یو تجار ده زمونږه او د سره دا کومک وکړي او هغه مشکل یې حل کیږي او دلته چې هر یو ته مشکل پیدا شوی ده مونږ افغانانو ته مونږ ته مراجعه کړې ده مونږ په شریکه له خپل کونسلیټ سره له خپل سفارت سره په شریکه هغه کار کړی ده چې هغه د هغوی مشکله مونږ ته حل کړی ده دا راته ووایه چې کوم دلته خو افغان بزنس کونسل دی خو دا کوم چې افغان پاک چیمبر آف کامرس اینډ انډسټري د دې هم د افغانستان د اړخ نه تاسو د بورډ چیرمین یې نو د دې څه کار کردګي ده د دوی دا خو تقریبا اوس ته دوه کاله وشو چې مونږ جوړ کړی ده پخوا افغانستان او د پاکستان ترمنځ کوم چمبر نه و بیا مونږ دوه کاله مخکې مونږ د ډېرو ملکو سره لرو پخوا نه لرو مګر پاکستان سره نه بیا مونږ لاړو لو صوبه سرحد څو ځله د صوبه سرحد له چمبر سره سرحد چمبر سره ملاقاتونه وکړو چې هلته ملګري وو پکې د سرحد چمبر مسؤلینو لکه الیاس بلور او هغه وخت کې د چیرمین و د چمبر نو بیا هم دې ته لاره اواره کړله چې دا چمبر هم په شریکه سره جوړ کړو نو میټینګونه هم سره کړي دي او کارونه هم روان دي په دغه راتلونکي میاشت کې انشاءالله دوی وفد هم را دعوت کړی ده کابل ته چې کابل ته به راځي د کوټي د پېښور د اسلام آباد د کراچۍ د پاکستان آل چمبر دا به ټول راځي او مونږ تر هلته به سره میټینګ کوو او تر اوسه هم چې کارونه کړي دي چې کوم مشکلات د مونږ له اړخه نه دي هم هم پرې بحث کړی حل شوي دي او چې کوم د تاسې له اړخ نه د پاکستان له اړخ نه د مونږ خپلو تجارانو ته لکه د ترانزیت مسله ده مونږ بعضې مشکلات لرو په پاکستان کې چې د مونږ مالونه ځي په کراچۍ باندې بیا د ستورخان ته د مشکلات لرل بحث هم پرې کړی ده هغه حل شوي دي او لا ستاسو هغه کاریګر چې راځي اوس پیل هم په افغانستان کې کار کوي موږ په افغانستان کې ډېر پاکستانی ورونه لرو چې دا اوس کار کوي روزګار باندې دي بلکې زه فکر کوم کم او زیات 8000 کسان موږ سره کار کوي اوس د پاکستان چې کوم مثلا کا نجار دی کا ترکان دی کا بل انجینیر دی موږ دغه د زیاتره راغلي کار کوي نو کدی آی ټی خلک دی کا نور بینکر دی دا ټول راغلي دي دوغه د بعض مشکلاتو د مونږ په افغانستان کې هغه مونږ ورته حل کړل ل د مونږ تجارانو ته مشکل دا غم دوی سره خبرې کړې دي سرحد چمبر سره هغه حل شوي دي څه اندازه څه چې پاتې دي هغه باندې لګیا وي کار کوو چې هغه حل کړو نو د مونږ د دې سره افغان پاک چمبر تر اوسه پورې ډېر کار کړی ده او نور هم توقع لرو چې نور کار هم وکړو نور په آینده کې سره کینو پاتې مشکلات هم سره حل کړو نو دې په کوم پاکستانی تجاران دي او هغه ستاسو سره په افغان پاک چیمبر آف کامرس کمیونټي کې دي نو دوی هلته څه سرمایهکاري وکړه نه پاکستانی تجارانو افغانستان کې بعضو کړې ده او بعضې هم را دعوت کړي دي او لګیا دي چې باید وي کړي مونږ خو تیار هلته په پاکستان کې سرمایه ګذاري کړې دي مونږ تجارانو ډېر
انویست کرده خود تاست معلوم است. جی جی. د پاکستان نه د اوس نه نه د پنځه کلونه زموږ تجاران په پاکستان کې انویست یې کړی ده، سرمایه ګذاري یې کړی ده، کار یې کړی ده. او زموږ روزمره اشیا چې کوم روزمره مصارف دي په افغانستان کې، د خوراک دي، که د سکاک دي، زیاتره د پاکستان نه اوس هم راځي، زموږ تجاران یې راوړي، روزمره راځي. او موږ دوی ته بار بار ورته ویلي چې افغانستان راشئ، تاسو ته هر کومک چې زموږ په وس کې موږ درسره ولاړ یو، حتی که تاسې یوازې نه کوئ موږ درسره شراکت باندې کوو. راشئ کار وکړئ. چې یو ترکۍ راځي له ترکیې نه، یو رشیان راځي د مسکو نه، یو بل راځي درته د یوروپ نه، هغه په افغانستان کې کار کوي. زموږ او د تاسو غږ یو بل ته رسېږي، دومره لنډ سره راتئ او بیا په ژبه په خپله سره پوهېږو. کلچر هم یوه ده، ژبه هم یوه ده. او نو د تاسو لپاره ډېر چانس ده د پاکستان لپاره چې تاسو وایئ چې څه د 16000 پورې خلک چې دی هلته افغانستان کې په روزګار دي، که هغه بینکرز دي، که د آی ټي کار کسان دي، لیبرز دي، ترکاڼان دي، که دا راته ووایه چې څه اپورچونیټیز دي موقع هلته، څه که نور خلک هلته تلل غواړي، لکه لیبرز دي دلته یو ای ته راځي، سعودي عربیه ته ځي. نن سبا په افغانستان کې ماشاءالله ښه نوکری میلاویږي، که لیبر ځینو هغو ته دیاړیم ډېره ښه میلاویږي. څه طریقه کار که خلک هلته تلل غواړي، د پېښور نه، زموږ د پښتونخوا د سیمې نه، د روزګار دپاره، نو څنګه چې د دوو کالو یا د دریو کالو ویزه یو ای ګورمنټ ورکوي، نو ستاسو ګورمنټ هم دغه شان د کاروبار دپاره ویزا دغه کوي. چې دوی مراجعه کړې ده هر یو، دا خو دا کوم چې زه درته وایم چې 16000 په ویزو تللي خلک دي، دا بې ویزو چې تللي دي کېدای شي د لکو نه هم زیات وي، یو لکو نه هم زیات وي. خو زموږ او د تاسو په منځ کې د ویزې کوم مشکلات نشته، که اوس زموږ جنرال کونسل چې کونسلیټ چې په پېښور کې ده، په اسلام آباد کې هم سفارت دی، هغه ته دوی مراجعه وکړي چې دوی کوم ځای ته ځي، کوم دغه کې ویزه ورته ورکوي. د ویزې کوم مشکل نشته، بیا چې راشي په افغانستان کې ویزه دوی رینیو کولی هم شي، زیاتولی هم شي. یعنی زما دا په یادېږي چې موږ تقریبا 4 کاله مخکې بینک چې کله جوړ کړی و، په هغه وخت کې موږ یو مینیجر راوستی و، او ویزه د درې میاشتو، بیا په کابل کې موږ ورته د کال رینیو کړله. یعنی څه مشکل موږ په دې کې نه لرو د ویزو. او نن سبا زه فکر کوم چې دوی کومې تنخواې په یو ای کې پیدا کوي، د هغه تنخواو سره به سمې په افغانستان کې هم دومره تنخوا ورکوو. په افغانستان اوس ډېر کار په افغانستان کې ده، او افغانستان کې هر سړی چې کار کوي د هغه لپاره بېخي دروازه خلاصه ده. په افغانستان کې روډ جوړیږي، بجلی بعض ځایونه نه لري ورته کېږي، کمیونیکیشن کار دی، سکول جوړیږي، جومات جوړیږي، هر څه لپاره کار شته. نو که څوک هلته لاړ شي، حتی تجار دپاره چې پاکستانی تجار راشي، دی چې څومره ګټه په خارج کې کوي، هغه په افغانستان کې په څنګ کې ملک همسایه ملک کې ورته پیدا کېږي، چې دوی راشي دغه زړه وکړي، هلته کار وکړي. ښه خبره وکړي، ولې ملکونه اوس د افغانستان سره ټولو دنیا ولاړ ده، افغانستان ته کومک کوي، افغانستان په خپو دري، افغانستان سره کار کوي. افغانستان اوس دغسې یو مارکیټ ده چې سړی لاړ شي، باید کار پکې وکړي، ګټه ترېنه اخیستی شي زیات، او بیخي موقع مساعده ده چې باید لاړ شي هلته کار وکړي. موږ پاکستاني ورونو ته خوار وخت وایي چې تاسې خو باید له ټولو نه مخکې راشئ، مخکې تاسې دپاره ته دلته مخکې چې پردي لرې نه راځي، راته تاسې زمونږ ګاونډیان یاست، همسایګان ولې نه راځئ؟ حاجي صاحب، له نورو خبرې به کوم په دغه کاروبارونو به ستاسو نور معلومات اخلو. خو خوږو کتونکو، زمونږ سره اوسئ، یو لنډه شان دمه اخلو، بیا راځو. ګرانو قدرمندو کتونکو، پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی ویم. خبرې اترې ډېرې ښې روانې دي. حاجي عبیدالله صاحب زموږ سره ناست دی، د افغان بزنس کونسل دوبۍ چیرمین، او د دوی نه ډېر ښه معلومات، او بیا په خصوصي توګه باندې په افغانستان کې د روزګارونو په هکله دوی ډېر معلومات راکړو. حاجي صاحب، در راته ووایه، څنګه د دې بریک نه مخکې تاسو ډېرې ښې خبرې وکړلې چې یاره په افغانستان کې اوس د پاکستانو دپاره ډېر ښه اپورچونیټیز دي، که دی راشي هلته روزګارونه شروع کړي، او یو ګاونډي ملک دی، خپل ملک دی، نو حق د هغوی زیات جوړیږي. دا راته ووایه که ډېر خلک دي، د هغوی به ظلم کېږي، خو د امنیت څه صورت حال دی هلته؟ ګوره، افغانستان امنیت ورځ په ورځ ښه کېږي. موږ دا نه وایو چې اوس سل په سله په افغانستان کې بیخي امنیت دی. امنیت تقریبا چې کوم ځای کې اصلا له تاجر سره، له کارګر سره چې څوک کار کوي، که لیبر وي، که یو لیبر پیشه خلک وي،
نه یو سره د چا کار شته نه خیر او چې سل په سل امنیت وي بیا په هغه ملک کې ګټه لکومه شي ګټه خو په هغه ملک کې چې لږ رسک هم ولري که نه او بل که زما زیات خواهش په دې کې ولې دا دی چې زه باروبار دا وایم چې پاکستاني ورونه دې راشي هلته دې کار وکړي زمونږ او تاسو ترمنځ به دغه لانجم کمه سي کمه به شي که ته که لکه څنګه چې زما افغانان دي تا په ملک کې په پاکستان کې کار کوي او تجارت کوي او تم راشي دلته تجارت وکړي خپل هم دغه تجاران دې ته د صلحې خلک دي خپله تجار چې ده په یو ملک کې صلحه غواړي هغه نه غواړي چې په هغه ملک کې لانجه وي او دغه وي نو که چېرته د مونږ او د پاکستان او د افغانستان ترمنځ دغه تجارت همداسې پراخه شي تاسې هم راشي لکه څنګه چې مونږ ستاسو په پاکستان کې هلته تجارت کوو هلته ژوند کوو تاسې هم راشي دلته اوسئ کار وکړئ نو دلچسپی به دا وي چې مونږ به د دواړو ملکو ترمنځ جنجال او لانجه نه غواړو بیا خو صلحه غواړو د دې په خاطر خو د تام دلته کار ده او زما هلته کار ده مونږ نه غواړو چې کارو ته نقصان ورسېږي نو د دې په خاطر زه خو دا نه وایم چې سل په سله خو لیکن د پخوانه امنیت په افغانستان کې ډېر زیات شوی ده او دا مونږ اطمینان ورکوو چې دوی سره مونږ په شریکه کار کوو دوی دې راشي کار دې وکړي مونږ ته دې مراجعه وکړي مونږ هلته لکه تاسې چمبر لري مونږ په کابل کې چمبر لرو انټرنیشنل چمبر لرو هلته مونږ ښه تکړه خلک لرو چې تاسې سره همکاري وکړي مونږ هم په خدمت کې یو او زه فکر کوم چې اوس زمونږ د افغانستان مشکل ورځ په ورځ حل کېږي او د تجار د صلحې استازی ده هغه سره هېڅوک کار نه لري او خپل تجارت دی وکړي را دې شي ګټې وکړي مونږ خدای درته وایو چې مونږ تیاره ګټه دلته پرته ده تاسې راشئ وکړي پار مونږ قانون لرو مونږ هر څه لرو راشئ کار وکړي اوس زمونږ ماربل ځي په پاکستان کې تراشل کېږي راشئ دا فکټیان په افغانستان کې ولګوئ راشئ دغه نور مونږ اوس دغسې یو لا جوړه کړې ده د بارني انویسټرانو دپاره چې پخوا به چې هغه لایسنس اخېست میاشت به پې لګېدې اوس تاسې ځئ زمونږ افغانستان انویسټینګ سپورټ ایجنسی په نامه چې ایسا ورته وایي دا یو دفتر جوړ شوی ده په کابل کې چې ورشي ته ورته صرف عریضه وکړه ورته وایه چې دغه زه یو لایسنس اخلم د دې دغه کار دپاره د دې کارخانې دپاره ټول کار هغه درته خلاصوي لایسنس تا ته په لاس درکوي ځمکه درکوي درته برق درکوي مشکلات دې ټول حل کوي نو مونږ خو دومره پورې راغلي دي بهر نه ډېر خلک راغلي دي هلته کار کوي او دا به بیا سبا دا موقع نه وي خلکو به هغه اصلي کارونه به ټولو خلکو نیولي ډیولپمنټ روان دی ډېر په تیزۍ سره نو پکار دا ده چې لکه دا افغانستان او پاکستان دا خو دوه داسې ملکونه چې خلک یې تقریبا یو دی بلکې زمونږ زیات د پښتونخوا خلک وایي چې مونږ دا کیله نه منو ځکه چې یو وړه دي او بل دا تاسو ډېره ښه خبره وکړه که دا تجاران زی راځي که نه نو هغه پښتو دغه دی مینه په تلو راتلو زیاتېږي کله راځه کله بس دا زمایه نو که دی ځي هلته او هغه دلته راځي نو دی به مینه هم زیاتېږي او زمونږ زاړه چې کوم اغه تعلقاتو اوبه ډیر زیات خکې موږ له خوا مين نشته موږ وسم زور ازو موږ به تاسو له خوا کم شوه دا موږ به راځو زمو کاروبار خلک او دا وخت ډیر داسې کاروبار خلک ته چا غوي انویسمنت غواړي او نن سبا په پښتونخوا کې لک حالات خداسې خنه دي نو زیات خلک به هر روزي د کاروبار د پام نه د پر افغانستان نه چې دا زمو یو دویم کور دی څنګه چې پاکستان دا افغانان دویم کور دی افغانستان زمو یو دویم کور دی نو پکار دا چې تجاران هلته لاړ شي انویسټمنټ وکړي او دغه خپل هیواد څه دی هغه آباد کړي درته چې ووایه څنګه چې ستاسو افغان بزنس کونسل دی په دوبۍ کې نو داسې په نورو ملکونو کې هم لکه سعودي عرب شو یا په یورپ کې په نورو ملکونو کې هم ستاسو په دې طرز باندې افغان بزنس کونسل په تاسو ساتئ په نورو ملکونو زمونږ په چاینا کې شته ایران کې هم شته ایران سره لرو تاجکستان سره لرو انډیا سره لرو او هالند دی جرمنی دی کاناډا دی او افغان امریکن چمبر دی نو لګیا وي د بعضې برانچونه خو ما ته زیاترو ځو کې لرو او زیاترو کې لګیا وي جوړوي دغسې کوم ځای کې چې افغانان ډېر وي او لګیا وي دا باندې کار کوو دې ډېر ښه نتیجه ورکړې ده او ډېر ښه کار دی اوس یو سړی که چېرته لاړ شي او داسې یو لکه ستاسو پاکستان دلته بزنس کونسل دی که دا بزنس کونسل نه وای یو تجار دا ټول پاکستانی څنګه را پیدا کړي
یو دفتر په شارجه کې دی، بل په ملخوین کې دی، بل په دوبۍ کې دی، دا نشي سره ټولولی. اما که یو بزنس کونسل ته لاړ شي، مراجعه وکړي چې یاره زما د کپړې یو تجار په کار دی، هغه خپل لیست درته راباسي چې دغه تجار زما د کپړې کار کوي، دا د غړو کار کوي، دا د سګریټو کار کوي، دا دا کوي. نو ګټه دا دی چې هغه یو ځای نه ته ټول معلومات حاصلولی شي. او که مثلا زمونږ تجار وغواړي چې یو لاړ شي مثلا د یو ځای نه د یو ملک نه ګاډي اخلي، مثلا د جاپان نه اخلي، چې یاره د کوم تجار سره به زه وګورم، بس د جاپان بزنس کونسل ده، مونږ هغوی نه ټول معلومات د خپل تجار ته را پیدا کوو چې یاره دغه دی، دا د کانټک آدرس دی، دا ټلیفون دی، دا دغه د خپل ور سره خپله خبره وکړه. نو ګټه یې فایده یې ډېره زیاته ده. مونږ کوشش کوو چې په کومو ملکونو کې چې نه وي هغو کې جوړ هم کړو. خطر ته وځي چې په دوبۍ کې به پاکستان بزنس کونسل هم وي، لکه څنګه چې ستاسو افغان بزنس کونسل دی، نو د هغوی سره هم د دوبۍ د پاکستان بزنس کونسل سره ستاسو سره رابطې، څه کاروباري رابطې، یو بل سره میټینګونو ته تګ را تګ داسې شته؟ مونږ بالکل شته. د پاکستان په ټولو اردو اشتراک ورسره کوو، ورسره کینو دویم خبرو په هر ده کې په چې مونږ کوم ورځ وي، کوم ملاقاتونه وي، لکه کوم کانفرانسونه وي، دوی مونږ ته خبر راکوي، مونږ هم ورکوو.